بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو د پایتن پروګرامینګ لیکچر 12 کې مونږ وایل لوپ نه څنګه چې ما تاسو ته په دې کتاب کې لیکلي چې وایل لوپ structures are used to execute a single statement multiple times دا set of statements کوم multiple times execute کول غواړو یعنی رن کول غواړو نه یې لپاره موږ لوپس استعمالو او د لوپس لپاره وایل او فار structures په پایتن پروګرامینګ کې استعماليږي دا به زه تاسو ته په یو اگزامپل په ذریعه باندې تاسو ته وایم فار ایگزامپل موږ داسې یو پروګرام لیکو چې هغه فرام 1 to 10 چې دی نو هغه نمبرز پرنټ کوي 1 2 3 4 5 6 7 up to 10 دا پرنټ کوي دا پروګرام موږ یا خو موږ داسې لیکلی شو چې موږ لس پرنټ سټیټمنټ لیکو پرنټ 1 پرنټ 2 پرنټ 3 ان تر پرنټ 10 پورې خو د دې نه علاوه موږ داسې هم کولی شو چې دا پروګرام زموږ په وایل لوپ باندې ولیکو نو وایل لوپ باندې موږ څنګه دا پروګرام لیکو موږ یو ویریبل ډیفاین کو آی او آی کې موږ یو ویلیو واچو 0 یا آی پای کې موږ یو ویلیو واچو 1 نو بیا موږ وایل لوپ لیکو موږ لیکو چې وایل لوپ لیکلی شي په کی ورډ وایل سره نو اول به موږ کی ورډ ولیکو وایل او بیا به داینه پس کنډیشن ولیکو نو کنډیشن څه دی while I is less than or equal to 10 دا زموږ کنډیشن نو دې کنډیشن کې موږ څه لیکو فرست اف ال موږ آی انکریمنٹ کوو آی به تبه یو ویلیو ورکو یعنی آی چې مخکې فرض کې 0 و نو دا به چې موږ 1 کو یا کا 1 نو موږ 2 کو نو موږ داسې لیکلی شو آی از ایکوال ټو آی پلس 1 یا څنګه چې ما تاسو ته ویل چې دا کمپاوند اساینمنت اپریټر په ذریعه موږ آی پلس ایکوال 1 سره هم دا انکریمنٹ کولی شو دا به موږ د آی ویلیو انکریمنٹ کو او بیا به چې موږ د آی ویلیو پرنٹ نو دا پروګرام زه رن کوم بیا تاسو ته وایم چې د دې آوټپوټ څه دی او دا څنګه داسې راځي نو تا وګورئ دا د ماته نمبرز پرنټ کوم 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 دا به لیس دین اور ایکوال ټو په ځای زه لیس دین 10 کوم نو دا بیا ټیک شي نو ګورئ دا د ماته دې پروګرام د 1 نه واخله 10 پورې دا ویلیوز پرنټ کړ اوس زه تاسو ته لږ ښیم چې دا څنګه وشو دا کله چې موږ وایل لوپ ولیکو نو دا یو کنډیشن دی سره ولیکو چې وایل آی از لیس دین 10 یعنی چې تر څو پورې آی د لیس د آی د 10 نه کم دی نو د دې نه دا لاندې چې څومره سټیټمنټس دي دې سټیټمنټس ته موږ باډي اف دی لوپ وایو نو دا سټیټمنټس چې دی نو ایگزیکیوټ کوه نو فرست اف ال موږ دلته آی انکریمنٹ کو بیا آی چې دی نو پرنٹ کو نو دا لوپ ګوره ایگزیکیوټ کیږي دا آی 2 شي نو بیا دا پرنٹ کی بیا د پاس لاړ شي دا کنډیشن وګوري آی 2 دی نو 2 لیس دین 10 دی او نو بیا به د ایگزیکیوټ کی 3 دی 3 لیس دین 10 نو بیا به ایگزیکیوټ کی ها چې کله د 10 ته راشي نو 10 د لیس دین 10 نه دی بلکې 10 برابر دی نو چې کله دا کنډیشن فالس شي نو بیا به دا نه ایگزیکیوټ کی بیا به د لاندې اخیری سټیټمنټ ته راشي دی او دې سره به زموږ پروګرام چې دی نو هغه اند شي نو دا خو زموږ د وایل لوپ په باره کې کوم چې موږ دا سټرکچر دلته کې ویلې چې دا د ساينټکس چې دی نو هغه دا دی چې وایل کی ورډ دی بیا کنډیشن دی او بیا سیټ اف سټیټمنټس اوس دې سره یو ریلیټډ یو بل ټاپک دی هغه دی کنټینیو څه شی دی کنټینیو سټیټمنټ زه تاسو ته د یو ایگزامپل په ترو وښیم چې فار ایگزامپل زه هم دا سیم پروګرام چې دا فرام 1 to 10 چې دی دا نمبر پرنټ کوي زه اوس دې پروګرام ته دا ویل غواړم چې ته هغه نمبر چې کوم په 3 باندې ډیوایډ کیږي لکه 3 شو یا 6 شو یا 9 شو هغه مو پرنټ کوه نو زه د لیکم چې if I mod 3 is equal to 0 د دې څه مطلب دی چې ګینه I په 3 باندې ډیوایډ کی او دا ګینه 0 راشي مطلب چې دا I divisible by 3 دی نو I divisible by 3 په دې کې کوم نمبر دی 3 6 او 9 دی نو کچری دا وی نو بیا ته کنټینیو دا مطلب دی چې دا لوپ ټاپ ته لاړ شه نو کنټینیو چې کله ایگزیکیوټ شي نو بیا په دې فار لوپ کې چې په دې وایل لوپ کې چې څومره لاندې سټیټمنټس دی به یوم نه ایگزیکیوټ کیږي بلکې دی به پاس کنټینیو دیږي ته راځي واپس نو راځي چې اوس دا پروګرام مونږ رن کو نو ګوره دې ماته 1 2 او 3 پرنٹ نه کو 4 5 6 پرنٹ نه کو 7 8 9 پرنٹ نه کو 10 پرنٹ نو دې ته ویل شي کنټینیو سټیټمنټ نو دا مختلف ستاسو به داسې ضرورت راځي چې دا کنټینیو سټیټمنټ په تاسو په خپل پروګرام کې استعمالوي نو دې لپاره په کار دا چې تاسو د دې کنټینیو سټیټمنټ پته وي چې دا څه کار کوي
دې سره ریلیټډ یو بل سټیټمنټ دی هغه دی بریک سټیټمنټ. بریک څه چل کوي چې هغه لوپ بریک کوي. د دې به زه تاسو ته یو اگزامپل په طور باندې به زه تاسو ته دا وښیم چې دا څه شی دی. لکه فرض کړئ زه یو لوپ ولیکم وایل ټرو. وایل ټرو څه مطلب دی؟ دلته کنډیشن ما نه لیکلی بلکې دلته ما لیکلی دی ټرو. مطلب دی چې دا یو انفینټ لوپ دی. ټرو مطلب څه دی؟ انفینټ لوپ. انفینټ لوپ دا مطلب دی چې دا لوپ کله هم نه سټاپ کیږي. لکه زه دلته ولیکم که نه چې پرنټ فار ایگزامپل زه دلته کې پاس د ایکس یو ویلیو ورکوم فار ایگزامپل ایکس از ایکول ټو 0 او زه بیا دلته ورکوم پرنټ ایکس کولن ایکس. راځي چې دا پروګرام زه رن کړم دا به تاسو ته بیا کلیر شي. نو دا ګوره سوري دا تاسو ته لا پته نه دا اوس یو نان سټاپیبل لوپ دی خو چې دا ایکس از ایکس پلس ایکول 1 بیا به ډیر کلیر شي تاسو ته. نو دا ګوره یو انفینټ لوپ دی چې 1 نه سټارټ شو دا نمبر تر سټاپ کیږي نه. دې ته انفینټ لوپ وي. انفینټ لوپ هغه ته وي چې د هغې اړو سټاپینګ پوینټ وي نه. دا انفینټ لوپ مونږ څنګه لیکلی شو؟ دا مونږ لیکلی شو په وایل او دلته کې مونږ ټرو ولیکو. ټرو مطلب دی چې دا هر وخت دا کنډیشن ټرو وي. اوس زه تاسو ته اگزامپل یو داسې در کوم چې زه داسې یو پروګرام لیکم چې هغه د ایکس یو سکویر دی او هغه ایریا آف د سکویر کیلکولیټ کوي. ایریا آف سکویر یو پروګرام زه لیکم. ایریا آف سکویر څه شی وي؟ ایریا آف سکویر دا وي چې د هغې فارموله څه ده؟ ایریا از ایکول ټو ایکس انټو ایکس. دا د دې فارموله ده. لکه یو سایډ ته واخلې او هغه بیا یو بل سره ملټیپلای شي نو هغه د هغې ایریا راوځي. نو زه دلته انپوټ اخلم او انپوټ کې زه لیکم چې انټر سایډ آف د سکویر دلته ما ولیکله او دا به زه کنورټ کړم فلوټ ته ځکه چې دا زما یو ایریا زما یو فلوټ ویلیو وي. سایډ هم زما فلوټ ویلیو کیدی شي او بیا زه دلته ایریا کیلکولیټ کوم نو زه لیکم چې ایریا از ایکول ټو ایکس انټو ایکس او بیا زه دلته کې ایریا پرنټ کوم. چې کله زه دا پروګرام رن کوم نو د سکویر زه سایډ 3 ورکم 9 راکړي 8 ورکم دا راکړي 2.5 ورکم دا راکړي. اوس دلته ماته یو سټاپینګ پوینټ پکار دی. زه یم چې زه دلته زیرو دا ګوره داسې پروګرام دی چې هغه اړو سټاپ کیږي نه. نو ماله داسې یو سټاپینګ پوینټ پکار دی. زه یم چې دلته زیرو ولیکم چې دا پروګرام سټاپ شي. دا پروګرام که زه سټاپ کوم نو کنټرول سی به کوم نو بیا به سټاپ کیږي. نو دې ته اب نارمل ټرمینیشن وي. زه یم چې داسې یو ښه طریقې سره نو زه دلته یم چې انټر 0 ټو ایگزیټ دا لکه زه دا درته نو کله چې لکه دا زه ورکم او کله زه 0 ورکم نو زه یم چې دا سټاپ شي. نو دا به زه څنګه کوم؟ دا به زه دلته په یو اف سټیټمنټ باندې کوم. زه به دلته لیکم چې اف ایکس ایکولز 0 نو بیا څه چلو کا بیا د دې لوپ نه وځه او دې لوپ نه به څنګه وځي؟ په بریک سټیټمنټ باندې. نو دې پروګرام ته تاسو ګورئ. دا ما یو ویلیو ورکو فار ایگزامپل 2 د 4 راکو 6.5 مې ورکو د 42.25 راکو او کله چې 0 ورکم نو پروګرام سټاپ. دا زما بریک سټیټمنټ شو. نو بریک سټیټمنټ څه چل کوي؟ بریک سټیټمنټ د کنټینیو سټیټمنټ الټا کار کوي. لکه کنټینیو سټیټمنټ به مونږ د ټاپ اف د لوپ ته راوستو او بریک سټیټمنټ څه چل کوي چې بریک سټیټمنټ مونږ د هغه نه وباسي د لوپ نه او د لوپ نه بعد چې کوم سټیټمنټ دی نو هلته هم راولي. نو دا زموږ بریک او کنټینیو سټیټمنټ په وایل لوپ کې. همدې سره مونږ وایل لوپ ختم شو. زه بیا تاسو ته یم چې لوپس مونږ څه دپاره یوز کوو؟ لوپس مونږ دې دپاره یوز کوو چې سیټ اف سټیټمنټس چې دی لکه دا سیټ اف سټیټمنټس دي دا مونږ بار بار ایگزیکیوټ کول غواړو. دې دپاره مونږ لوپس استعمالو او فرست لوپینګ سټرکچر چې دا هغه مونږ وایل ویلو او د وایل ساینټکس څه دی؟ وایل کی ورډ به ولیکي بیا بلته کنډیشن ولیکي.
نو تر څو پورې چې دا کنډیشن ټرو وي نو دا لوپ به ایگزیکیوټ کیږي. دا نه پس موږ کنټینیو او بریک سټیټمنټ ویل او کنټینیو سټیټمنټ موږ وایي چې دا چل کوي چې هغه تا ټاپ اف دی لوپ ته راولي او بریک سټیټمنټ چې دی هغه تا لوپ ختموي د لوپ نه دی ایگزیټ کوي. نو همدې سره زموږ وایل لوپ ختم شو. نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله زه تاسو ته د فار لوپ په باره کې